خزه مانسیره کې ما چې مانسیره کې څه توره د کړې ده خو همدغه د ګلخان پاتې او د پنجاب په غلامۍ کې ځکه چې لږ یو څه به زه ووایم ځکه ته لکه ته اوس په دې باندې نه پوهېږې چې دغلته که د قومي اسمبلي د هغې چې هغه سیټونه راواخلې او په 3 صوبو وویشي او یوازې ځکه 342 سیټه دي او یوازې هغه د پنجاب کوم سیټونه چې دي د 3 صوبو نه زیات دي او بیا په دې باندې پیښه چې په فوج کې چې دی هغې کې صحیح ده کله هغه پوسونه باندې پنجاب په پښتون هم راځي خو هغه هم لکه ما مخکې زه دا خبره کوم چې که چېرته په هند کې ته یو مسلمان ولسمشر کې یا پرزیدنټ کې نو دې دا معنا نه شوله چې په هند باندې واک د مسلمان راغی یا که ته په امریکې کې یو د هغې یو پرزیدنټ تورپوستی راولې نو واک هېڅکله تورپوستي ته نه ځي داسې که ته کله په فوج باندې کله پښتون د هغې واکمن کې نو هغې دا معنا نه شوله چې هلته واک دغه پښتون ته راغی هغه چې څه رقم د پنجابي هغه بوټ به پالش کوي ما شان دی ورته بیا کوي ځکه هماغه پالشي دي همداسې به پالشي پاتې نو مسله دغه ځای کې دغه ده نو صحیح ده ته هلته 15 میلیونه یې خو مګر بیا هم هغه دغه چې دی لکه د 3 صوبو چې راټول کړي لکه ستاسې هغه سیټونه د بیا هم د پنجاب سیټونه در باندې زیات دي او په فوج کې هم ټول واک د هغې دی ځکه هلته خو چې کوم حکومت هم راځي هغه اول سلیکټ کېږي چې فوج کوم حکومت وغواړي کومه پارټي وغواړي هغه په اقتدار کې راولي خو ته ناخبره یې ځکه تا سره اول علم نشته دی ستا سره نور په خبرې نه کوم ځکه دا ستا دغه په خاطر مې دې په خاطر مې ته ولیکل او دا هم درته زه وایم لکه زه کله کله دې ته زه دا خبرې ځینې وخت کې سپینې کوم خو بیا دوی رانه پکې خفه کېږي لکه زه د کوڅې پښتونخوا ورونو ته وایم که دغلته د افغانان اوسېږي سید تاسو خپله خو د افغانان پښتانه لکه دا پښتانه دي ستاسې ورونه دي خو د دې واک هم د پنجابي سره دی هغه وایي چې دا دې دلته اوسېږي که چېرته هغې دا واک نه ورکولی ته دومره ښه انسان نه وي تا بیا هم دا واک دې ورله نه ورکوو خاص کر ګلخان ځکه نور پښتانه خو ټول دا چې لر او بر یو افغان وي هغه یو بل سره مینه هم لري خو هغه ګلخان چې لکه نظریه چې دی چې پاکستان یو سوپر پاور کېږي او لکه هغه بیا لکه افغان ته نمک حرام و یو دا شی نه وایي هغې یو سر چې دی په هغې کې چې هغه کوم شی دی زه به یوه ورځ هغه دغه راوړم د هغې هغه تصویر هغه به ته بیا در ښکاره کوم چې د هغې په مزغو کې څه ګرځي چې څه غلامانه مازغه لري نو زه خیر هغه به زه سره پرې نورې خبرې نه کوم الله دې تا پوه کړي د شلې هلته خو ځینې وخت کې هغه په بل ورځ باندې ما یوه ویډیو ښکاره کړه نو د امریز خان ته یې واوره نو په هغې کې د هغه پنجابي سره یو زنځیر په پنجابي ټي وي باندې راغلی و بیا هغې ویله چې زما یو پټان په کار دی نو هغه زنځیر چې ورسره نو په زنځیر باندې خو ما خپله ویډیو کې هم بیا ویله چې یا پې سړی سپی تړي او یا پې چې دی غلام تړي نو هغې ته خپله پنجابي ته د پښتون دغه حیثیت هلته معلوم دی وایي زه یو پټان مې په کار دی او لاس کې زنځیر نو هغه ویډیو ما ښکاره کړې وه که لاندې تقریبا 2 ویډیوګانو نه لاندې ورشه هغه ویډیو درسره وګوره په هغې کې به بیا هغوی او بل دا کار دی چې وګوره ته اول په خپله ژبه لیکل نشي کولی لیکل هم په دغه بله نشي کولی ځکه چې خپله د اردو ژبه در باندې واکمنه ده خپله ژبه هم درنه یې راکړې ده همدغه د هندو ژبه ده دا اردو ژبه چې ده صحیح ده ته به ورته لښکر وایې ځکه دغه نصاب کې ما هم لوستلي دي چې د اردو ژبه لښکر ده او دلته په دغه پخوا د مغولو او دغه په وخت کې په لښکر کې مختلف قومونه وو هغې نه بیا دغه اردو ژبه جوړه شوې دا شی دی اردو هماغه د هندو ژبه ده چې فقط صرف لیکلو کې فرق دی یو او بل دا چې دا چې کله د دې یو بل تاریخ په تزویر دا چې کله انګریزان بری صغیر ته راغله او ټول بری صغیر یې ونیو نو په هغې باندې مخکې هلته فارسي ژبه د دفتر ژبه وه دوی څنګه چلو کړو دوی فارسي لرې کړه اردو ژبې د دفتر ژبه کړه همدې په خاطر کړې وه چې وروسته به بیا ګلخانان او پنجابیان او سیندیان او دا به موږ یو ځای کوو سره د بنګالیانو او دا ژبه به پرې حاکموو او د دې ژبې په دغه باندې به دوی ته یو قوم وي او همدا به بیا موږ دوی ته یو بل ملک جوړو چې بیا به پنجاب د هغې بادار وي او دا نور به پکې غلامان وي مګر بنګالیان ورسره دا شی ونه منو د ژبې په خاطر باندې هغې راپاڅېدل او په یونیورسټي کې مظاهرې وکړې چې بیا پرې د پنجاب حکومت ډزې وکړې او په هغې کې یو څو شهیدان شول هغه چې بیا هغه مظاهرو زور واغستو او دلته حکومت هم نه ورکو نو هغه چې بیا خپل ازادي واغستله خو یو ته پښتون چې غلام یې خو په خپلې غلامۍ نه خبر نه یې خفه نه شئ ځکه دا زه دا خبرې به لږې سپینې کوو صحیح ده لکه دې کې د افغانستان د هغه وخت د حکومتونو کمزوري وه چې کلک ونه درېدل چې خپل ورونه سره ولاړ وي او دغه ازادي هغه سره په هغې موږ پوهېږو دې کې د لر او بر دواړو پښتنو ګناهونه دي او ملامته دي هغه پخواني چې تاریخ کې تېر شوي دي هغه ملامته او دا اوس چې دي هم پکې ملامته دي
لکه د دوانو طرف د پښتانه ملامت دي ځکه د یووالي لپاره کار نه دی کړی او په دوی باندې نه پیږي چې دومره لوی قوم دی او دوانو طرف ته چې دا کوم وینه بهیږي د همدې خاطر بهیږي چې دوی په منځ کې بې اتفاقي ده او اتفاق نه لري د خپل ژبې واکمنه کړې نه ده او د نورو اغراض او مقاصدو لپاره کار کوي نو غټ تاوان هم دغه دی